قدرمن اوریدونکو د نامتو پښتون مشر افضل خان لالا چې پښتانه ورته د مینې نه خان لالا وایي د هغې په حوالې سره یو نظم تاسو سره شریکوم. دا نظم ما د پښتو ادبي سوسایټۍ اسلام آباد له اړخه تابع شوي د خان لالا په یاد کې چې کومه دستوره اکیډمي اف لیټر اسلام آباد کې شو په هغې کړواندې کړې هم د خان لالا د ورواره زموږ د محترم مشر جلال الدین خان په فرمایش دا نظم تاسو سره شریکوم. هیله ده چې ستاسو به خوښ شي. د عقل سمندر د همت غرو خان لالا، د عقل سمندر د همت غرو خان لالا، سنگر کې مستقیم لکه نخترو خان لالا. ولاړ سپیڅلی فکر په سنگر و خان لالا، ولاړ سپیڅلی فکر په سنگر و خان لالا، په اکثر د لښکرو نه لښکرو خان لالا. په مټو کې توان او په آواز کې طاقتو، په مټو کې توان او په آواز کې طاقتو، ځانګړی حیثیت په لرو برو خان لالا. په کام او په وطن د ننګ کولو چل زده و، په کام او په وطن د ننګ کولو چل زده و، دا ځکه خو شرخوخو له خطرو خان لالا. خانان د خاني زده کړي پښتنو کې افضل خان نه، خانان د خاني زده کړي پښتنو کې افضل خان نه، ظاهر باطن سپیڅلی معتبرو خان لالا. یو موټی شرپسندو چې بلا سرونه ټیټ کړل، یو موټی شرپسندو چې بلا سرونه ټیټ کړل، ولاړ هسکه غړی ورته په سرو خان لالا. پښتو باندې مینو پښتنو باندې قربان و، پښتو باندې مینو پښتنو باندې قربان و، په تله د پښتو ښه برابرو خان لالا. استاد د سیاست هم د ادب او د قانون و، استاد د سیاست هم د ادب او د قانون و، خاوند د لوی کمال او د هنرو خان لالا. د دغه شخصیت احاطه ګرانه د سرداره، د دغه شخصیت احاطه ګرانه د سرداره، مایوسه بې همتو لا وزرو خان لالا. د عقل سمندر د همت غرو خان لالا، سنگر کې مستقیم لکه نخترو خان لالا، په اکثر د لښکرو نه لښکرو خان لالا، ځانګړی حیثیت په لرو برو خان لالا.